موري جبل سناونم موالا بس اوز پام دی وقت پیسی راکا. اوازه بچه ما سره دومره پیسی نیسته چی طلب اوس نشیله هم درکم. صحیح ده موري زدل نلانم پا دی کور که زمان سه حیثیت نیشته. یو خو بدلی زاهد موسر هر تایم جنگ بی اوه نواز رولی سمر حده او دیل ور نشي. نو دغه زاهد وو چې تل به د مور نه نشي لپاره پیسې غوښتلې او مور به تنګوله او د دې مور یو بل زوی هم وو چې هغه نوم نواز وو. نواز ډېر دینداره او ښه اخلاقو ملک وو. ولی موري ولی خفای. پس دعا کوه چې زاهد روله دی الله هدایت ورکي او نشونه منشي. موري تو فکر مکوه الله به یو ولس هدایت هم حاولکی. نو داسې نواز به د مور ډېر خدمت کولو او نواز د مور ډېره خوشحاله وه او په مینه یې وخت تېراوه. یوه شپه په همدې کور کې یوه ډېره دردناکه پیښه وشوه چې د دې بوډۍ مور بې رحمه سره چا قتل وکړو. موري دستا څه حال دی؟ تا خو چاته هیڅ زیان نه دی ورسولی. دا زنیم څوک دی چې ستا یې دا حال وکړو؟ زما خو دنیا ورانه شوه موري. د نواز جړه او فریاد د کلي خلک ډېر غمجن کړل. کله چې کلیوال د دوی کور ته راټول شول نو ټولو ولیدل چې د کشر زوی زاهد په جامو او لشنو ډېرې وینې دي او هغه په یوه کوټه کې په ویره کې ولاړ دی. وکړه د زاهد په جامو وینې دي پرون یې هم د مور سره په پیسو سره جنګ روان و. ضرور دا کار زاهد کړی دی. نه په خدای قسم ما هیڅ نه دي کړي. زه چې کله د بهر نه کوټې ته داخل شوم مور مې په وینو کې لت پت پرته وه. ما یوازې هغه پورته کوله او د وینې هغې وز زما په جامو ولکې دي. دروغ مه وایه زاهده. تا همیشه د مور پیسې غوښتلې. مور مې درته پیسې نه درکړې. دا زما خوږه مور پیسو لپاره قدر کړه. ای خلکو دا ظالم ونیسئ او پولیسو ته یې حواله کړئ. ټولو کلیوالو زاهد مجرم وکړلو. زاهد ډېر فریادونه وکړل خو چا یې خبره ونه اورېدله. خو په کلي کې یو هوښیار او تجربه کار مشر حاجي بابا هم موجود و. حاجي بابا تاسو له پته ده نواز مور مړه ده او قاتل خپل زوی زاهد دی. د حاجي بابا زړه نه منله چې یو زوی د څو روپو دپاره خپل مور وجني. حاجي بابا د نواز کور ته روان شول او د نواز مور کوټې ته لاړو چې پخپله ثبوت پیدا کړي چې اصل مجرم څوک دی. هغه د کوټې المارۍ کلا وکړه. تا قتل د پیسو لپاره نه دی شوی. دلته په المارۍ کې پیسې مفاسې پرتې دي. که صاحب دا کار کړی وي د پیسې به هماغه د ځان سره وړی وي. دلته ضرور څه بل راز پروت دی. حاجي بابا ور سره کوټه وکتله. ناڅاپه د هغه نظر د مړې شوې مور په لاس باندې پرېوتو او د هغه موټی بند و چې ډېره په سختۍ بند کړی و. کله چې حاجي بابا د هغې مور ګوتې ورو ورو خلاصې کړې نو پکې عجیب او حیرانوونکی شی و. د دې یو قیمتي تسبیح یوه دانه وه. دا دانه د هوامه دانه نه ده. د خدایي تسبیح دانه ده په کومه باندې چې الله ذکر کېږي. حاجي بابا زر ته زره بهر ووتو او ټولو کلیوالو ته یې غږ وکړل. په دې وخت کې د کلي پولیس هم را رسېدلی و او زاهد یې بیولو. صبر وکړئ انسپکټر صاحب. زاهد بې ګناه دی. هغه پرېږدئ. قاتل زاهد نه بلکې هغه څوک دی چې موږ پې هېڅکله شک نشو کولی. حاجي بابا这是为که زاهد کتیون دی تو بیا کتیون شو دی. نوازه لږ مخې ته راشه. ستا هغه قیمتي تسبیح چې تل به دې په لاس کې وي او خلکو ته به دې ځان بې ښکاره کول ولې ستا په لاس کې نشته. هغه خو زمانه په کور کې ورک شوی دی. نو د دې خبرې مې د مور قدم سره څه تعلق دی؟ حاجي بابا ته په واسط دوی تعلق یې ستا ظالمه. دا وګوره کله چې تا خپله مور وژله نو هغې ستا ته سپوله لاس اچولی و
ستا تسپی وشلی دي او د یوه تنه د حاجي په لاس کې د ثبوت پاچوکه پاتې شوه. د حاجي بابا په دې خبره او ثبوت لیدلو ټول کلیوال حیران شول. هیڅ چا دا باور نشو کولی چې نواز چې ځان یې د کلي تر ټولو نیک انسان ګڼلو د خپلې مور قاتل دی. خو ما قتل کړی دی. تاسو لا پته ولګېده ده. نو اوس واورئ. واوره زما زویه، سبا به جیدت ستاسو دواړو زما نوم په نوم کړم او زما یوه خویشتې چې ستا نشه یې رو زهید ته لا به جیدت کې حصه زیاته ورکړم، ولې او زه نه پوهېدی او ما ول از زړه هم ډېر خوږېږي. صحیح دی مورې، چې ستا څه خوښه وي مخه وکړه. تا څه وایې نوازه؟ ته به اوس مور وجنې. او زه به اوس مور وژنم، ولې چې هغه زما جیداد یو نشه یې ټوله ورکوي چې هغه ډېر بېکاره دی. بیا خو یې ووژنه، ولې چې جیدات نه هیڅ شوق زیات نسته. لا مور به څه وي؟ نو هغې نه بعد ما پلان جوړ کړو چې مور به وژنم او الزام به په زهید ولګوم، ځکه چې زهید هسې هم نشه یو او خلکو شک لاندې راغلی و. خو زه نه وم پوهه چې زما مور به داسې ثبوت پرېږدي. وروره، تا جیداد لپاره خپله مور مړه کړه او ما خو به تا له هسې ټول جیداد درکړی و. منم چې ما خپلې مور سره ډېرې جګړې کړې، خو مور مې زما ژوند و. تا دا څه وکړل ظالمه؟ پولیسو سمدستي نواز ونیو او جیل ته یې یوړو. زهید د خپلې مور په جنازه کې ډېر وژړل او ټول کلی د نواز په دې خطرناک سازش حیران و. هغې نه بعد زهید د نشو نه توبه وویسته او یو نیک او دینداره هلک ترې جوړ شو. 10 کاله جیل تېرونو نه بعد نواز آزاد شول او سمدستي زهید ته ورغو. څه له ماله راغلې تاسو دواړه؟ تاسو د وجې زما مور مړه شوې ده. زما مخې نه اخوا شئ. واوره زهیده، ستا روح بېګناه دی. اصل حقیقت دا دی چې نواز ته ستا مور دا ویلي وو چې خو ما سوا یوه وعده وکړه چې ته به زهید رو د نشو نه منې کوې او ښې لارې ته به یې رابلې. ما وعده ده چې زه به همداسې کوم مورې. نو د دې نه بعد زهید کاله ډېر نصیحت وکړل او تا کله هم ونه منله، او چې کله ستا مور مړه شوه نو زهید خپل ځان مجرم کړل او تا له احساس وشول او نشې دې پرېښودلې او یو نیک او دینداره انسان جوړ شولې. وروره، دا دې څه وکړل؟ تا خو زما ژوند لپاره 10 کاله جیل تېر کړل. ما معاف کړه، زه ډېر ګناهګار یم. د دې نه بعد نواز او زهید دواړو واده وکړو او په خوشحالۍ ژوند شروع شو. که تاسو مور سره مینه کوئ نو چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ او کمنټ کې د مور دپاره ښایسته فکره ولیکئ. په نوي ویډیو کې ملاقات کوو. الله پامان.